د اختر ورځ راشي نو زمونږ کوم نوجوانان چې دي کوم کومره کسان چې دي هغوی تر سایکلو باندې سپیډونه وایي دغه شان سره سره چې کوم دی په یو ټیر باندې چې دغه اختر کې چې کوم دی دغه ډرایوران چې کوم دي دغه فیلډر والا د دې اصل کې غټه ګناه دا چې د ماشومان ګاډي ته وخیږي ماشومان له چې څومره ډېر روپۍ ورکړي نو هغه نشو ترته په دې اختر کې مونږ ډېر ګورو چې هغه سګرټې لګیو یا چې کوم دی نور داسې نسوار یا څه پرا وي هسې د چیک اپ دپاره راځي خو بیا هغه د ټولو مرادي بل اختر کې د باجوړ په ځوانانو باندې یوه غټه واقعه دا راغلې وه چې هغو اکسیډنټ کړی وو تقریبا پنځه شپږ کسان دي چې هغو د غر نه چې کوم دی ولیدلي وو سبا انشاءالله په پاکستان کې اختر دی او نن چې کوم دی په افغانستان کې او دغه شان دي په وزیرستان کې اختر وو دا ویډیو زما د اختر حوالې سره ده لږه شانتي ویډیو په ګورئ او د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ یو د اختر پیغام دی خپلو کتونکو دپاره قدرمنو کتونکو تاسو به ګورئ چې سبا اختر دی او دغه شانتي نن چې په کومو سیمو کې اختر وو هغه خاص هم وشو اصل کې موږ له چې کوم دی څه کول په کار دي په دغه اختر په ورځ باندې ځوانانو دغه شان دي د بې وسه د یتیمانانو ډېر زیات خیال ساتل په کار دي ځکه هغو ته دا احساس ونیشي چې زه غریب یم او زما سره روپۍ نشته دی د مالدار سړي چې کوم بچي دي د مالدار سړي چې کوم خاندان دی هغه خوشحاله سره اختر تېروي او موږ چې کوم دی غریبانه نیسو الحمدلله اوس چې کوم دی په پښتنو کې ډېر زیات شعور راغلی دی مخکې به پخوا به دا و چې اختر به مخکې د مالدارو اختر وو غریبانان به چې کوم دی غریبانان چېرته به یو سیټ ته ناست وو سپېدلې جامې به وي شتېدلې چپۍ به وي خو اوس څه ناڅه شعور راغلی په پښتنو کې خو دغه یو میسج دی زما چېره نور هم چې کوم دی په ځان کې لږ شانتي پویا راولي او دغه کوم غریبانان چې د هغو خیل وساتي او بله اهمه خبره دا ده چې کله د اختر ورځ راشي نو زمونږ کوم نوجوانان چې دي کومره کسان چې دي هغوی تر سایکلو باندې سپیډونه وایي دغه شان سره سره چې کوم دی په یو ټیر باندې چلوي نو په هغه جذباتو کې راغلي نو دغه ټولو ته زما دا یو میسج دی چې لکه تاسو خو چې کوم دی دغه ډرایوینګ کوئ دغه ډرایوینګ په سپیډ سره کوئ که خدای مکړه دغه شانتي واقعیا چې راشي نو بیا اغواس هم سترګې پټې کړي خو د خپل خاندان دپاره د خپل کلي ګاونډ کې چې کوم دی یو غم بسا چې کوم دی جوړه شي په اختر کې ګڼه ګوڼې ټرافیک سی وایي خلک سی وایي نو ته به ګورې چې اکثر خلک هلکان چې کوم دی سپیډونه وایي او نه ګوري دي تا دماغو نه کار اخیستل په کار دي یاره سپیډ ته څه ضرورت دی چې تاسو دومره ډېر تیز سپیډ ووي موټر سایکل تاسو روباسي خیر زه چکر پہ ولګوي سیفټي شیزونه نشي استعمالولی کوم چې هلمټ دی یا وغیرہ نور څه شی نه دي نو کم از کم سپیډ خو چې کوم دی نه دی ول پکارو دغه اختر کې چې کوم دی دغه ډرایوران چې کوم دی دغه فیلډر والا د دې اصل کې غټه ګناه دی چې دی ماشومان ګاډي ته وخیږي دغه شور کوي دغه شیشو کې وتی خو چې کله به اکسیډنټ وکړي شي به ویره د ماشومان ته چې کوم دی دغه کور نه تربیت نور کوي نو دې ته چا ویلي چې پاتره وځي نو اصل کې دغه ډرایوران د پاره دغه یو پیغام دی چې کم از کم تاسو کوم ماشومان خیجوي نو به به تاسو چې کوم دی دې زمواره زمداران استه په هغه باندې خدای نه خواست څوک لشي وران نه دا سوچ نه دی کول په کار چې زه د خپل روز د ماشومان چې کوم دی زګاړي تر وخه جوما او نه چې کوم دی زرو په واخله ما ډرایور نه په کار چې د روپو سوچونه کې به دغه ورځ باندې ځکه په دغه ورځ باندې اکثر اکسیډنټ کیږي نو لکه دغه خوشاله نه چې کوم دی هغه په غم باندې چې کوم دی بدل کړي شي نو ډرایوران ته دا وایي چې تاسو کوم ماشومان خیجوي دا ور چې څومره خلک دي غو نه ول اجازه ترخلي او به چې کوم دی دغه د چکر ورکوي کو چکر مل ورکوي نو په داسې طریقه باندې ورکوي چې هغه تاسو نه گاډي ته ونه وزي د گاډو کې دغه ماشومان نه نو واره کوي یا چې کوم دی په هغه تماچو باندې ډز کوي چې په لار روان هغه سترګې چې کوم دی دا هغه ولګي او سترګې باندې چې کوم دی موږ چې ډېر مونږ ویدلو نو کم از کم دغه ته وایو چې ډرایوران ته چې دغه ماشومان اول گاډ کې اول تلګې شان خو یې ورتي نو به چې کوم دی په یو خطر قبانه غول چکر ورکړي په خطر کې د باجوړ په ځوانانو باندې وکټه واقعیا دا راغلی و چې هغه اکسیډنټ کړی تقریبا 15 پک کسان دي چې هغه د اخر نه چې کوم دی ولیدلی نو به دغه اختر په ټوله علاقه باندې چې کوم دی هغه زار کې یو غم په ځای چې کوم دی جوړ شي ماشومان له چې څومره ډېر دوی ورکې نو هغه نشو تر تب دې اختر کې مونږ ډېر ګورو چې هغه سګریټ لګیو یا چې کوم دی نور د سینې سوار یا څه کرالي یا سې چیک اپ د پر راي خو به هغه د ټول مرادي شي نو ګروپو کې چې کوم دی لکشن ته احتیاط وکول پکار دی او نارمل دوی لګي شان ته ټول ورکول پکار پاکستان کې سبا خدي نو مونږ له پکار دی چې په پروګرام نه ترې سره دغه مونږ دا یو شاشه پیغام ان شاء الله نیکس ویډیو کې ملایو ته دا وته په ما چې نن اشتراک دې ته الله